السلام علیکم ګرام کتون کو امید درم چې روغ جوړ او د صحت په مازو کې به ګرام کتون کو په دې ویډیو کې مونږ تاسو ته وایو چې په دې هفته کې به د جمعې په ورځ باندې کم فلمونه په سینما باندې لګي نو راځي تاسو وخت نه خرابو راځو خپل ټاپک ته ګرام کتون کو د پیښور د سینما خبره به وکړو نو په آینه سینما کې کوم چې پیښور کې د آینه سینما کې به د پښتو فلم لګي یو بهترین فلم به لګي چې نومې دی کاکی خان ګرانو کتونکو کاکی خان یو بهترین فلم دی ریل فلم دی مطلب سپا سکرین نه دی ایچ ڈی سکرین نه دی خو بیا هم ډیر زبردست فلم دی او کم ملګری چې سینما ته ځي راځي او فلمونه ګوري نو هغوی ته به د کاکی خان پته وي چې کاکی خان څنګه فلم دی بار بار فلم دغه فلم خلک ګوري ګرانو کتونکو بل فلم دی په پکچر هاوس سینما باندې چې نوم یې دی سوزم په انګار ګرانو کتونکو دغه فلم هم یو بهترین فلم دی ریل فلم دی سوزم په انګار دغه فلم به لګي په پکچر هاوس سینما باندې د دغه هدایتکار ارشد خان دی او په کاس کې جانګیر خان او شاهد خان صاحب دی ګرانو کتونکو بل فلم به لګي په شمع سینما باندې مجرم ګرانو کتونکو په 10 دسمبر د جمعې په ورځ به لګي په شمع سینما پېښور کې ګرانو کتونکو دغه پروډیوسر چې دا سنبل خان ده کوم چې پښتو فلمونو کې ډېر کار کړی دی او په دغه فلم کې هیروین دغه ګرانو کتونکو دغه ډایرکټر ارباز خان صاحب دی او په کاس کې جانګیر خان ارباز خان او سنبل خان ده ګرانو کتونکو د ارشد سینما خبرو کوو کو نو په ارشد سینما کې د پښتو فلم لګي د جمعې په ورځ په 10 دسمبر باندې سلطان اعظم دا هم یو ریل فلم دی او ریل فلم ټول زبردست فلمونه دي دا فلم لګي د جمعې په ورځ په ارشد سینما کې په 10 دسمبر باندې چې نوم یې سلطان اعظم ګرانو کتونکو بل فلم لګي په صبرینا سینما باندې د جمعې په ورځ چې نوم یې زګندګری دا فلم لګي د جمعې په ورځ په 10 دسمبر باندې ګرانو کتونکو دا ایچ ڈی فلم دی په دغه کې جانګیر خان دی ارباز خان دی او نور هم ډیر ښه اداکاران دي ګرانو کتونکو اوس برا شو د سواد سینما ته د سواد والا لپاره خوش خبری ده ځکه چې باقي یو بهترین فلم لګېدلې دی ګرانو کتونکو په سواد سینما کې به د جمعې په ورځ په 10 دسمبر باندې د پښتو ایچ ڈی فلم لګي چې نوم یې دیتا بدماشي وایي ګرانو کتونکو د فلم هدایتکار چې شاهد عثمان صاحب دی کہانی سلیم مراد صاحب لیکلې ده ګرانو کتونکو دغه فلم مسافر فلم والا پیش کوي او د دې کاس کو ډیر بهترین دی پدا کې عجب ګل صاحب ارباز صاحب جانګیر صاحب نور په کوم ډیر ښه اداکاران دي زاړه په کوم اداکاران دي کم چې لیجنډ دي مونږه او په دې کې فیملم ښه بهترین کاست دی دغه فلم لګي په سواد سینما کې په 10 دسمبر باندې د جمعې په ورځ دا فلم ډیر زبردست فلم دی ګرانو کتونکو نو دا به لګي په 10 دسمبر د جمعې په ورځ باندې په سواد سینما کې ګرانو کتونکو اوس به د کراچۍ د سینما خبرو کو نو جمعې په ورځ په 10 دسمبر باندې په نشمین سینما کراچۍ کې د پښتو ایچ ڈی فلم لګي چې نوم یې دی د لستونې مار ګرانو کتونکو دغه فلم فلم ساز دی ډاکټر اکرام خان او د دې هدایتکار چې دی هغه عارف خان دی ګرانو کتونکو دا هم یو بهترین فلم دی چې نوم یې د لستونې مار کاس کې جانګیر خان او ارباز صاحب دی ګرانو کتونکو بل فلم په اپشا سینما باندې لګي په کراچۍ کې د پښتو رنگین سینما سکو فلم دی چې نوم یې خیر دی ملنګی ده ګرانو کتونکو دغه فلم ساز او هدایتکار چې ارشد خان دی ګرانو کتونکو او ما ون فلم ساز چې دی نوشا زمیر خان دی شاه زمیر خان ګرانو کتونکو دغه فلم نوم دی خیر دی ملنګی ده ایچ ڈی فلم دی ګرانو کتونکو خیر دی ملنګی ده دغه فلم کې کاس کا خموږ خبرو کو په هغه کې ډېر ښه کاس دی په هغه کې شاهد خان دی ارباز صاحب دی عمران خټک صاحب دی او فیمیل کې ډېر ښه کاس دی ګرانو کتونکو دغه فلم لګي په اپشا سینما کراچۍ کې په 10 دسمبر باندې ګرانو کتونکو بل لګي د جمعې په ورځ په 10 دسمبر باندې مسرت سینما کراچۍ کې ګرانو کتونکو دا فلم بلګي په مسرت سینما کراچۍ کې د پښتو ایچ ڈی فلم چې نوم یې د گندګیرو گندګیر ګرانو کتونکو دغه فلم ډایرکټر نادر خان دی او پروډوسر دی شیخ اکرم د گندګیرو گندګیر دی یو بهترین کاست دی په دې کې عجب ګل صاحب دی جانګیر صاحب دی او ارباز صاحب دی په فیمیل کې هم ډېر ښه کاست دی په فیمیل کې وردا خان دا مهک نور دا او دیا جٹ
ګرانو کتونکو دغه فلم یو بهترین فلم دی چې په دې کې خاص جنگیر خان ارباز خان او عجبول صاحب دغه فلم لګي په مسترد سینما کراچۍ کې چې نومې د ګندګیرو ګندګیرې ګرانو کتونکو ستاسو د ویډیو خوښې نو ویډیو خامخا لایک کړئ چینل د سره سبسکرایب او کمنټ کې خپل رائے راکړئ چې مونږ ویډیو په کم ټاپک باندې سازو او دا ویډیو څنګه وا ډیره مننه والسلام.